السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ملګرو دا ویډیو تاسو ټول لپاره ډیره خاصه ویډیو ده ځکه ملګرو په دا ویډیو کې به تاسو ته یو کوچنی ټریک دروخه ما سیدا کوچنی ټریک به تاسو ډیره غټه مسله در حل کړي هو ملګرو ګور کل تاسو په خپل موبایل کې فیسبوک استعمالوي یا واتس اپ استعمالوي یا مسنجر استعمالوي یا یوټیوب استعمالوي یا انستګرام استعمالوي نو دې لپاره تاسو جلا جلا اپلیکیشنان انسټالوي یعنی فیسبوک جلا انسټالوي انستګرام جلا انسټالوي مسنجر جلا انسټالوي هر شی تاسو جلا جلا انسټالوي نو ملګرو دغه ستاسو موبایل در سلو کوي هم او ستاسو موبایل کې ځای هم ډیر نسی نو ملګرو په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته یو کوچنی 15 MB اپلیکیشن در وښیم چې په دغه 15 MB اپلیکیشن کې دغه ټول اپلیکیشنان موجود دي نو بیا به تاسو ته د هر اپلیکیشن جلا جلا انسټالېدو ضرورت هم نسی پیدا او بیا به نه ستاسو موبایل سلو کیږي او نه به ډکیږي زر نو ملګرو ډیر خوندور اپلیکیشن ده ویډیو تر اخره پورې وګورئ او ویډیو له خپل ملګرو سره خامخا شیر کړئ او د داسې نور ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ ځکه موږ هره ورځ دغه رقم ښایسته ښایسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو نو ملګرو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو نو ملګرو دې لپاره به تاسو اولر په خپل موبایل کې هغه 15 MB اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ د هغه اپلیکیشن نوم ده سوشل میډیا براوزر ملګرو دغه اپلیکیشن ډاونلوډینګ ما تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړی ده نو دغه اپلیکیشن تاسو له هغه څخه په ډېرې اسانۍ سره را ډاونلوډوئ نو ملګرو کله چې تاسو دغه اپلیکیشن انسټال کړئ نو سمپل به تاسو دغه اپلیکیشن خلاص کړئ نو ملګرو کله چې تاسو اول وار دغه اپلیکیشن خلاص کړئ نو دغه شکل دغه رقم راځي نو ګور ملګرو تاسو کتلای شئ په دې کې دغه ټول اپلیکیشن هم دلته موجود دي ګور په دې کې ګوګل هم شته فیسبوک انستګرام امازون جیمیل مسنجر ایډسنس دغه رقم ګور ملګرو تاسو خپل ګور کتلای شئ کله چې تاسو دغه اپلیکیشن جلا جلا په خپل موبایل کې انسټالوي نو دغه به تقریبا تاسو موبایل در ډکی او تاسو موبایل کې به بیا ځایږي هم نه خو په دغه 15 MB اپلیکیشن کې ګور تاسو خپل کتلای شئ ستداغه ټول شان موجوده دي فیسبوک واتس اپ مسنجر ټوئیټر انستګرام دا ټول شان ګورمل ګور تاسو خپل لته کتلای سي سي کیسته نو بده کول ګور زره زم تاسو ز خپل فیسبوک خلاصوم کی نو ګور مال د فیسبوک باندې کلیک وکای نو تاسو په خپل کتلای سي ګور سونه تیز ده سونه تیز خلاصولو نو ګور تاسو خپل کتلای سي سي دا آی ډی ګور خلاص اسوله نو بده کیم سیم دی د لکابل فیسبوک ستاسو استعمالوي ګور دام تاسو دغه استعمالولای سي نو ملګرو ډیر خوندور اپلیکیشن ده نو تاسو ډیر زیاته پایده ځینې اخستلای سي تاسو ډیر زیات کارونه در اسانه کولای سي نو د هاو کسانو لپاره خو بیا ډیره خاصه ویډیو ده د چا په موبایل سي زر ډکیږي یعنی د دې په موبایل سي ځای کمی نو دغه لپاره خو دا ډیر زیات خوندور اپلیکیشن ده نو ملګرو تاسو له دغه اپلیکیشن سره ډیره زیاته پیدا اخستلای سي نو دغه اپلیکیشن ډاونلوډینګ ما تاسو د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړی دا نو لاغز تاسو په اسانۍ سره ډاونلوډولای سي نو ملګرو کوم چیرې ویډیو خو سه ویډیو در سره لایک کړئ خپل ملګرو سره خامخا شیر کړئ او د داس نور خسته خسته ویډیوګان لپاره د موږ چینل سبسکرایب کړئ ځکه مو هر ورځ غره کم خسته خسته ویډیوګان په خپل چینل کې اپلوډ کوو نو ملګرو ملایو په نور خسته خسته ویډیوګان کې خدای پامان.